رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی. اللہ اکبر. وی زما پومت کے بم پاخر زمانہ کے بعد خلق کی بیزو گان او خنزیران مت جوڑے گی بیزو گان او خنزیران مت جوڑے گی. وی دا اللہ رسول کافر بیا دے دکہ دا امت اطلاق پا امت اجابت او امت دعوت دوالو ماندے کی گی کافر. وی نا نبی علیہ السلام فرمائی اہم مننا زمونگنا بھئی کہ امت دعوت بھئی کافر بھئی. قال بلا مونگنا بھئی یسولونا ویسومونا ویحجون. یسولون من بم کئی یسومون روجی بم نسی ویحجون حجون بم کئی. اللہ رسول بیاوالے اللہ دا موسیقی خواہش من بھئی موسیقی بخواقی غنا موسیقی بخواقی پدے موبیل او انٹرنیٹ نندر ارزیات یہ رہے گا دے دے رہے گا تبایی دا تولہ دنیا لگیا دا سمع پہ کئی دا موسیقی قتل پہ کئی دا گناہ خضو تا پہ گوری ٹی وی گوندی شکل ٹی وی خروس تو پاتے شو اخو نن سبا دیر لاندے لار انٹرنیٹ او ریدے لی ملا دی او ریدے لی دی چی قسم پا اللہ او ریدے لی دی چی خلق پہ دا زنا کیفیتو نگوری دالکو دا جنہیں سمرا لوے جو رہا بازے حضرات دلتا وی وی دا تصویر خطا خپکے گئی ما تصویر اخکل جائز دی وی اگر چی شرطو نہ لگئی شرطو نہ لگئی دا خزے بنی دا سڑی بئی فلان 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 دا تصویر دا زی روح مکمل ممنوع حرام دی ذہن کی واچھا ہو نکنا دا تصویر دا خوچی سڑی او باسی پا ڈیجیٹل کیمرہ باندی دی نسا جوڑ شی نرے نرے کرخی جوڑی شی او فقہ و شامی کشتا چی اگر تصویر چی اگر دمر پوٹی نیوی چی دا اغیب پی جنگلو معرفت دا صورت نکی گی دا جائز دی نو دا خو کرخی دی کنے چی بدی موبیل دی ویستل نرے نرے کرخی دی دا پا موبیل چی سڑی تصویر پا ڈیجیٹل کیمرہ باسی دا دیلو باسی چی ماسر پا دی موبیل کی پا حیث تا کرخو پراتای دے پا رو باسی او کنا کبل کالا دا ما ضرورت شی مزب مخامخ رو باسم پا دی سکرین بام رو باسم او نن سبا دی سکرین چا تا منتقل کی گی کاغستا منتقل کی گی نو معالن سے چیشو ٹک دا چا اغا وصر خو کر خیشوی معالن سے چیشو بیا تصویر او گورا مونگ چا ہر دا کدا چگی وو چا اعتبار عرف لدی یا معنی موضوع لہو لیتے بار دی یا عرف لیتے بار دی یا معنی شرعی لیتے بار دی نو پا عرف او پا شریعت کے او پا اعتبار دا اہل لغت او پا لغت کے دا ڈیجیٹل کیمرے تصویر تا تصویر او صورت ویلی شکنے شوی نقش چکم اینا کتا دخکاری اگا خود ذان لمستقل شینا دے اگا خود چی دا چا نقش دے دا اگا تابے دے او کدا سکی گی نو ام دا سکی گی او کدا سکی گی نو ام دا سکی اگا خود اگا تابے دے اگا ششی والا او دا خدا غیت آبین نے چھو ٹس سیتے ہوئے انسر محفوظ شو او کتوے چھو ٹی وی والا ہم نقشتے کرنا او چھو دا سے لکی گی ال تا پٹی وی کم لکی گی چھو دا سے لکی گی پٹ گوری خطا نشے اگا دا شیشے والا پشانتے نہ دے اگا نقش دا ٹی وی دا شیشے والا پشانتے نہ دے پا دی مدو کا کی گا چھو لکا شیشے تا مہا مغز لکی گا میں تصویر ہم لکی گی نقش ہم لکی گی او کاغذ سبانے چھے جوڑ کو یا پر ڈیجیٹل کیمرہ جوڑ شو دیکھیں ہوڑا قیدل و حرکت ختم شو دا خود تابع دا آگے نہیں دی بیا او شیئے والا خود اما تابع دے اخواکے گی نا ذہن کے واچھا وا ٹی وی والا دا شیئے مثال قطعا نہ دے ٹی وی والا تصویر فوراں کیمرہ تا دی کیمرہ کے محفوظ شی مکمل محفوظ پر ہوتے ادھا شیئے پچان دے دے شیئے والا پ فوراً محفوظ دے ہم دا ڈیجیٹل کیمرے والا دے کہ براہ راس ہم دے نو شیشی پشاندے نہ دے اگر فوراً پاگا کیمرے پاگا سترگ کے محفوظ شی دا بیلا خبر دا کہ دا کاغذ دا تصویر اگر پشاندے نہ دے آلات جدید دی او سینس دے نو اغیل خاصیت دا سے ورکڑے دے چی تلقے گی را لقے گی نو ال تکی اغم لقی را لقی گی نور دا ستا تابع ندی که تدل تکی خپل لقی دل بن که او اگر ٹی وی والا کیمری والا لگ رستو ریورس گیر که لارشی
لگ واپس لاړ شي او بٹن دبو کی ستا غ ټول حرکات سکنات پکې راځي کنه راځي او چې اگر ٹی وی والا پاغه دې باندې بٹن اولګي او بندې کی نو اگر تصویر ښکارې شي کنه شي شیشی پشان څنګه شو لغت کے پہ اطلاق دا صورت کی گی عرف کے پہ اطلاق دا صورت کی گی او چھے کم دا تصویر دا ممانعت اسباب دی اگا اسباب پکے ڈل موجود دی دی دا زیر روح او مفاسد سمر دی جواد مواد مو آیا مفاسد سمر دی کہ تا دا خبر کہ چھے نکنا ٹی وی کی خبر آخر راست دی او بل دا چھے اگا خود شیشی پشانتے دی نو پا ٹی وی کی یواد سڑی را دی او کھا دی مرسر را دی وائے نو تا بس چل کے تا بدل تسلی تا گورے نو بیا بهچه او خدا خو قتل جایزه کدا ست تصویر در رجل دی او دا خو نقش دی دا خو تصویر نه دی فټا فټ بس شی راشی لګور اوسه سب راشی تبسکه او ګناده او وای بهچه بیا سړی راغی کنه اه نشته ګورمه سړی نه نشته تر او سره بچکه به دغه مفاسدونه څنګه ځان او الته محترمه چې سړی راغی اوزه سترګې پټیکا سڑے دے اگر بستر کی پٹی کی جدا سے خزر آشی تو استر کی کلاو کا بچی ناس پی خزر ناس لور دی مفاسد نان بچ کے سنگا دی صورت دا جواز سر دونوں مفاسد نان سنگ بچ کے او بس شیطان سر سکے پٹے معمولی کن دی جواز تا گورے او نقصان سمر دے تباہی سمر روانا دا انٹرنیٹ نن سبا دمر خطرناک شیر سمر خطرناک خلق لگیا دی وی الکه دا پا انٹرنیٹ باندے دین گورم او دا پا انٹرنیٹ باندے لگیا مکتبے گورم ہر سڑے مولانا تقی عثمانی نشی جوڑے دے چاہ گا دا پا انٹرنیٹ لگیا دے اخپل دے دین کار دے پہ کئی تا بدل تا پا انٹرنیٹ لگیا دین کار وکے حالتا بلتا پڑک پڑک شروع شی پڑک پڑک لانے بل شے دے دا سا شے دے الکه یو خوب الخوب گورو دا تبایی شده دیجیتل تصویر پا تصویر بانده حرام نه حلالی گی در رسول اللہ مبارک زمانه که آسر و خمره پلا سنو با خمر جوڑه در اس پا مشین جوڑه گی دا مشین دا وجه نه حلال حرام شو حرام حلال شو اگر زمانه که با در ریخم و کپڑا پلا سنو جوڑه دل اس پا چا جوڑه گی مشین کالی با جوڑه دل پلا سنو اس پا مشین جوڑه گی نو ریخم خضو دا پارا سلو لوسم حرام دیکی اگر چا مشین جوڑه گی او دا سرو در واقع سلو دا پارا اسم حرام دیکر که مشین جوڑه گی مشین سره علت تا گو علت مشترک دی مخکې دا نو تبایی دا جیزه خو یریږم قسم دی د دې موبایل د دې فتنې نه او د انټرنیټ د فتنې نه ډېر زیات یریږم الله دې موږ ساتي.